پلان می او دې ته بوتلم نو راته وی چې بچی نن پټکی ما پسراوا نو زه پدی باندې جانم نن به موږ ډیرو سپین ګیرو تم شید په ټول عمر کې د احساس ډیرو کم خلکو ته راغلی چېره ما خوړو په دې سر د پیغمبر اسلام پټکی راتو نه کو یاره ما خوړو په دې سر د عزت ټوکې نه خوا ده یاره ما خوړو د شل روپۍ د پیغمبر اسلام په دې پټکي باندې ور نه کړي دیو جن عزتمندو دا حقیقت دی چې د الله د دې عظیم نعمت دین اسلام کم قالب دی صحیح الحمدللہ هغه دینی مدرسې دی د دینی مدرسې نه هټ کر موږ دا تمه توقع نشو ساتلی او د دینی مدرسې نه اخوا چې د دین نورم څونه شابې دي نو هغه ټولې دې مدرسو ته هغه محتاج دي عزتمندو د دې وجې نه دا مخامخ اسمان چې موږ ته ښکاري او بغیر د ستنو نه ولاړ دی او د قیامت پورې به ولاړ وي قیامت نږدې به بیا د اسمانونه راغورځېږي د سما انشقت دا ستوري به نسکور راپرودي د نجوم انقدرت نو زما محترمو د دې ټولو عالمونو د بقا څلور اسباب دي نن که اسمان نه راپرودي ځمکه نه شوي قیامت نه قایمېږي نو دا برکت د علم دی عزتمندو د دې اسمان ستنی نشته خو معلومه دا شوه چې علم دا د اسمان ستنی دي او بیا د علم د اسمان ستنی دا علما دي او د علماو د اسمان ستنی زما محترمو دا مدرسې دي او د مدرسو د اسمان ستنی دا ساده طرز زندگی ده نن د موږ دا چیلنج دی زمنګ د دې رول په کور کې چې دا کم سعادت حاصل شو دونه دې موږ لا څوک په یو انسټیټیوټ کې په یو ډیپارټمنټ کې په یو اداره کې دې دونه کسان موږ له تیار کړي او د دې وخت په دونه های کوالیفیکیشن او ایجوکیشن سره او بیا دې افهم وګوري چې بیا به د حکومت په هغې 100 کروڑ روپۍ سالانه خرچه کیږي او الحمدلله دلته 1 روپۍ د حکومت هغه خرچه عزتمندو نه کیږي چونکه دین اسلام زمنګ فطرت دی نیچر دی د دې وجه نه الحمدلله هغه برقرار دی یو سړی به پخپله دیندار نه خو د دین په خدمت باندې به هغه خوشحالیږي بهرحال محترم موږ له الله پاک ډیر نعمتونه راکړي دي الله پاک خپله فرمایي چې تا خو زما نعمتونه نشې شمارلی د الله پاک د نعمتونو نه یو لوی نعمت دین دی د دین اسلام بنیادی کتاب قرآن کریم دی جنانے دنا دری ختمون شوی دی دا تجوید ختمون دا الحمدللہ تفسیر ختمون شوی دی بیا دا دغی قرآن کریم تشریحات تی دا احادیث مبارکو پا شکل باندی الحمدللہ سنگ چی قرآن کریم دا اللہ فاق دا طرف نا دی نو دارنگی احادیث مبارک دا دا منگ ایمان دی اوتیت القرآن و مثلہ معہ نبی اسلام فرمائی ما تا قرآن کریم امراک شوی دی و ما تا احادیث مبارکا عمر اکلی شوی دی پرون زمنگا استاد محترم مولانا معتمد بالله جان صاحب دوت منزور چی دلتا بحر کرم ولی صاحب دی سراغی درس کئی زما دیر زور استاد دیگی ما پرون راغستیو ناغی بیان کو ویوزے کی دا غلام پرویز منکر حدیثو وی زمنگو لمامو نوی زمنگو لمامو توی چی تو خطبو وای دا جمعی وی دنوی دیر وطوی علماء ته خو پته چې دا کافر دی منکر حدیث دی خو دې ملامته کو یو ته چې خطبه وایې وی دې مجبور کو وی چې خو د جمعې خطبه وه یو خطبه وی کېناست بیا ودرېد وی ته وی چې دا کومه خطبه ته وی دا لکه د قرآن کریم نو ثابته کا د قرآن کریم ته حدیث مبارکه نه وني چې زه بس صرف قرآن وانم قرآن کې ته ماته ده وایه زما محترمو دې وجه نه دا ګورې د فتنو دور دی اول به زموږ ستاسو د عقیدې درستوالی وي لگا دا قرآن کریم زمانگ مخی تپروت دی دا اللہ فاک عظیم کتاب دی دا اللہ فاک کلام دی دا اللہ فاک خبری دی دا نبی اسلام اخیری یعنی دا طول نا انتہائی دا رسول اللہ مبارک پا بشمیر موجزو کے اللہ فاک دا اخیری کتاب دا طول نا غٹ موجزہ قرار کرے دا بعد خلق دا اللہ فاک دا وجود نا انکار کی لگا دا حریان سوک دا دی قرآن کریم دا تحریف عقیدہ لری لگا شیعگان دارنگی سوک دا نبی اسلام دا ختم نبوت نے انکار کی لکا قادیانان سوک دا نبی اسلام احادیث نہ منی لکا منکرین حدیث دارنگی سوک دا عیسیٰ علیہ السلام حیات نہ منی لکا المسلمین نم باندیو فرقہ دا
یا دی وقت کې نورې مختلف فرقې دي د دې وجې نه زمونږ ستا د پلار نیکه چې کومه عقیده روانه ده چې دغه عقیده زمونږ او ستاسو برقرار دي اله به عزتمند مونږ بچو ګنې یو سړی دا جرت کولی شي چې هغه وایي چې زما پلار مشرک و زما نیکه چې دی کافر و د نیکه پلار مې د هغه نه هم غټ کافر و استغفر الله د دې وجې نه په دې نسبت به ځان کې کچوالی نه پیدا کړو زما محترمو نو الحمدلله دا ټول نسبتونه د قران کریم کوغه د ناظری دی کاغه د لهجی دی خالص محترم مولانا مفتی روح الله صاحب تشریف فرما دی وی تلاوت کی پسو نخ کول انداز کی د قران کریم ګور یوازې دانه چې منګو چې قران کریم الفاظ محفوظ دی هو اسم للنظم والمعنى جميعا الفاظ محفوظ دی معنا محفوظ دا کتابت محفوظ دی حتان لا یقاسان حت الورود وحت القران اس دا قرآن کریم چی سنگا طرز کتابت تے نو دا با امدق قصی بھی دگا گل گل زمانگ آم رونا چی آغی دا فضل اعمال تعلیم کئی نو آغی دا عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نم چی ذکر کئی نو کل کل ہوئی عمرو دگا آغی خوبا دی نپی گی چی دا دیران پس اس وو دے نو دا پا کتابت کی لکلی شی خو پا تلفظ کی خونی شرات لے لگوس قالو دا جمعی سیغا دا دو نو رستو الف راغلی دی خو پای خو مونږ تکلم عزت مند نو شکول دا ولی راغلی دی نو اوس دا د عربی تر تکلم دا غی خصوصیت دی د دې وجه نه د قران کریم ټول نسبتونه الله پاک تقریبا فانا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون کې سد او تاکیدات سره الله جل جلاله د قران کریم د حفاظت هغه وعده کړی دا بیا دغه قران کریم دوه حیثیت دی یو کتابی یو عملی کتابی شکل زمنګ تاسو مخې ته ایم په تلاوت کو عملی شکل جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دی قران کریم وی یقیم الصلاه اس مون بسنګ کوم نبی علیہ السلام ته طریقه خو دا اتو زکات او زکات ورکه اوس زکات بسنګ ورکو دا غې ته پارس شرایط دی نصاب سره دی دا ټول تفصيلات نبی علیہ السلام مونږ ته ذکر کړی دی بیا عزت پندو د انسانیت د گاډی دو پای دی یو د نارینه په شکل یو د زنانه په شکل څنګه نارینا د دغه گاډی یو حصہ د داسې زنانا دیو جن عزتمندو الله جل جلاله د دواړو د ضروریاتو لحاظ هم ساتلی دی او په هر دور کې الله جل جلاله شانه بشانه د خپل دین د خدمتونو سعادت څنګه چې نارینو ته حاصل کړی دی نو داسې زنانو ته بنیادی نسبت عزتمندو هغه د علم دی کې یو انسان سره پویوي نو کو دی په یو ګټ خرم رواني چتا اخر کې به منزل مقصود ته رسیږي لیکن یو انسان هغه ته معلومات علم حاصل نه دی او دی یو ځای ته دی هغه ځای به په هغه محله کې به خود ته به پته نه لګي دی به هغې ته نه رسیږي دی وجنې عزتمندو د دین دغه ټول نسبتونه الله پاک په نبی علیه السلام باندې تمام کړي دي بیا د نبی علیه السلام صحابه کرام 124,000 144,000 170,000 درې قوله دي او بیا په دغه صحابه کرامو کې 149 صحابه کرام وفتو ورکولا په دې 149 کې بیا 14 صحابه کرام بخاص الخاص فتوا ورکولا په یک یو حت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها وا یا موږ ګورو تاسو د مدرسه جامعه حفصه علی البنات نو حضرت حفصه څوک ده نو یو خو رسول الله صلی الله علیه وسلم بی بی مبارکه ده حضرت عمر رضی الله تعالی عنه لور مبارکه ته موږ وګورو او دا ګوره ډیر لوی نسبتونه دي البرکت مع اکابرکم برکت دا د اکابرو سره دی او د لویو خلکو نومونه چې عزتمندو هغه کوم ځای کې ذکر کیږي نو هغه دی کې د الله پاک رحمتونه راوریږي اوس عائشه صدیقه رضی الله عنها ده د نبی اسلام بی بی ده د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه بچی ده حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها ده د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه بچی ده بیا موږ دغه حضرت عمر رضی الله عنه ته ګورو که یو خو داغه د اسلام رولولو سبب د نبی علیه السلام خصوصی دعا ده اللهم اید الاسلام بی احد العمرین بی عمر ابن الخطاب و بی عمر ابن الهشام نو بل طرف تا داغه د اسلام رولولو سبب داغه خور داغه نوم چه ده نو اغا فاطمه ده دما محترمو نو عمر رضی الله تعالی عنہ او د اسلام په اسباب کې یو سبب د اغي خور تا واقع ته هدي د پمندو معلومه ده منګ حضرت انس رضی الله عنه تو ګورو چې لس کاله د رسول الله مبارک خدمت کړی دی
خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي اف قط ایمان نبی السلام لسکا لخدمت کو اف قدر کلمه مات نه دویلی او داغی په بنیادی خدماتو کی داغی د امور د ام سلیم رضی الله تعالی عنها کافی حصہ ده دا چې په هر دور کې حکیم ترمذی او لوی محدث تیر شوی دی داغی په استادانو کې او استادانی دا زنانه دي د امام شافعی سے په استادانو کې او لوی محدثه حضرت نفیسه او یو لوی بل محدثه تاریخ ذکر کړی د کمالیا دانګ په هر دور کې بلکې په دې دور کې مونږ وګورو یو زنانه ده مونږ په دې ملک الحمدلله مکمل بخاری شریف یې حفظ کړی دی الحمدلله په دې دور د فسق او د فجور کې یا دلته ما یعنې دا نومونه بېګا مې د دې تخصص دې تاسې ذهن لاړ په دې دور کې دا سن عزتمندو لوی سعادت دی بہرحال ٹیم انتہائی مختصر دی ماتا ملتا درسی 10 بجے دمنگ دا تفسیر درسی اور بیا غین رسو دعا گئے ماتا سلور دیرے دی بیمارے من دی اللہم صحت نصیب و گردو لکی امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا عظیم کتاب پشپاڑ اسکال کی لکل دے خدا سی لکل نہ لکا سنگا چو اس دمنگ صحافیان بازی لکل گئی یا بازی خلق جدت پسند آگے اوزے کے ناس دی یا ننسا بابا سڑی صرف موبیل تکینی او هغه په مکتبې راواړي نه د دې یو یو حدیث دپاره سفرې شوي دي لکه امام بخاري رحمت الله علیه دې ګوره ډېر د مالدار کور سره تعلق لرونکي کس و دېکې امام بخاري رحمت الله علیه 40 کاله 40 گھنٹې زندگی دا په اوو بادامو باندې تېره کړې ده یعنی 24 گھنٹې کې به صرف اوو بادام عزتمند هغه خوړل او د یو یو حدیث دپاره څونه سفرې بیا 14 کاله کې دا کتاب د شپږ لکو احادیثو نه نچون روخ کے دے او پدی یو کتاب کی ہے چونکہ ابتدا کے دا ٹولی حصی بیل بیلی لکلی شوی دے چھ بیا دا مجموعہ تیار شوی دے نو پدی یو کتاب کی دریت یا کتابو نا دی او پدی یو کتاب کے 3866 دا بابو نا دی او 9001 کمتیا بنا بر اختلاف دے کہ احادیث مبارک دی او لنبی حدیث دے انما الاعمال بالنیات او اخری حدیث چھ مولی سے ابتاسو تا تلاوت کو دلنبی حدیث راوی حضرت عمر رضی اللہ عنہ اشارہ دادا چھ طالب طالب و استقامت دا عمر رضی اللہ عنہ لری او اخری حدیث دا ابو حریر رضی اللہ عنہ نا چھے عاجزی با دا حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پشانتے کئی استقامت با دا عمر رضی اللہ عنہ پشانتے لری دا دے وجہ نا منگ تاسو گرو نن علماء الزام برداشت کئی کنزل برداشت کئی بیزتے برداشت کئی خود دین پر خودل الحمدللہ اگر نہ برداشت کئی دیو جنہ تاسو کرے سو نبی دتے دا علمو کی گی نو دا دوارو راویانو نسبتونو کی دی طرف تی دتندو اگر اشارہ دا او دا امام بخاری صاحب دا دی کتابو دا مقبولیت وجی دی خصوصا یو وجہ اگر کمال محنت تی او بل طرف تا کمال تقوی دا کمال تقوی گرے نیمہ اسے دا دی پہارم مکی کی او نیمہ پہارم مدنی ریاض الجنہ شریف کے نا مرتب کرے دا او ہر حدیث میں باب کے خودو داغی نمخ کے بے غسل کو استخارہ بے اکڑا دو رکعت نفل بے اکڑو داغی نبات بے اغا حدیث اغا پا باب کی خود دا دی وجن امام بخاری رحمت اللہ علیہ دون احتیاط کرے دے چی بعضی وقت یو حدیث دا حدیث حصہ اغا دا ترجمت الباب حصہ اگر دی اگر روایت چونکہ دا دی دا اصول مطابق نوی نو اگر روایت اگر نقل نکی دے وجنی ذتمندو پا اسلام کی غیبت یو دیر لوی جرم دے ایو حبو احدکم ای اکل اللہم اخیه میتن فکریتموہو دا مسلمان رور مردار غوخ خودل دی لیکن دا احادیثو دا حفاظت تا پارا چی کم دا احادیثو راویان دی لگا محترم دا منگ مخ کی دا حدیث دو نسبت وی یو دا حدیث الفاظ وی لگا انما الاعمال بالنیات دیتا متن الحدیث وی لیشی او بیا دا حدیث دا چان چانا نقل دی نو دیتا سند الحدیث وی لیشی دیتا مدار الحدیث وی لیشی او دا سند بارک عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ فرمائی لولا الاسناد لقال الناس ما قال کچھ ری سند نوی نو دا ارچا خوخ وچے چان سوی نا اغبے وی لکو از لنبی روایت تی امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا خپل استاد محترم حضرت حمیدی رحمہ اللہ نا نقل کی بیا اغد چانا اغد چانا اغد چانا تر دا نبی علیہ السلام پورے ٹول سلسلہ ذکر کی گی اس دا یو یو راوی دا کم دے پیدا شوی دے دا دا سنم دے پرس کا دا دا نم دے یو راوی نم محمد دے نو دا پلار نم ایسا دے
او د قوت حافظه څنګه وا دروغ خونوي زبط پکیو او کنا نو د هغه هغه ټول حال نو د دې وجه نه د داسې خلکو کو هغه بد صفات ذکر شوي نو دا په غیبت کې نه راځي ولې دلته کې غیبت من حیث الغیبت نه دی دلته کې کو غیبت راغلی دی کو چاہے محدث په جرح پہ کړی دا هغه دې د پاره چې د نبی علیہ السلام سلام احادیث هغه محفوظ پاتې شي او دې ځړی ما هغه ډیر خو ښکاری موږ او تاسو ته لیکن هغه په دین باندې پوی نه وي.